هو كده ولا لا كنتو ساك ولا چې داوود نه داوود چې نه کړې نه زه ته تندره چرګا هلا بس شمس سمند وګه بس خدای ته مال ماګه په مخه وچه لګي نه کومه ساي دي کې خدای ته تعالی په مخه وچه لما اصل پتا کې مونه سیو شو چلا الا تلیفون ته لګ شو تلیفون خدای مو غيم دې وکما ته صلاح خدای مو ماګه په مخه مو وشه